أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سلرم نمبر بتا دا آخر سفر محترم ورنو فتير بتاكي چدريم نمبر وزمج بيان فمتعلق دا دجال او ابن صياد و هغا ابن صياد چ رسول عليه الصلاة والسلام دا هغا فمتعلق دا فكر كاوا چ ديبا دجال وي او بيا ابن صياد مسلمان سو او دا مسلمانانو سر دا حج دا پارا راووتي دا پا هغا حدث كي دي چ امام مسلم يا روايات كوي چ ابو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه واي چ پا دا غا سفر كي دا حج ابن صياد هم را سرو كم وقت پس لحجه د مکه مکرمه څخه بیرته مدینه منوره ته را روان وو، پر لارې مو واړول چې یو څه آرام او راحت وکړو. نو وای خلق سره و پاشل سوه، هر یو هلته تر یوې درختې او سایه لاندې ناست دی. وای زه او ابن صیاد سره پاته سو، او زه د هغه خبرو په واسطه چې د ده په باره کې کېدې ډېر ځینې وبیرېدم. په زړه کې مې وهم دی دا د صحابه کرامو حال و چې د دغه سړي سره په احتیاط کې و. نو وایي د خپل شیان راتا کړه او را یې وړه زما د سامان و څنګ ته کښېښول. نو وایي ما ورته وویل که دې دا خپل شیان هلته تر سایې لاندې ایښي وای ښه و. وایي ده هم واخیستل او تر سایې لاندې یې کښېښول او بیا ولاړئ. د خپلې اوښې څخه یې شیدې ولوشلې او هغه لوښی یې راوړئ و ما ته یې ویل ویڅښه. ابو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه واي ما ورتوه الهواء قرمده او شديه هم توديدي زي نجشم. مگر اصلا دا خبره نوه، بلکه ما غشته چه ده دلاسه وچشم. ما نغشته چه ده دلاسه وچشم. ما ده چه خزان خلاصه و خدای می نپریجدی. واي زما و بغل تکشنستی او راتوهیلی یا ابا سعيد، ما دا قصد کړی دی چې ورسی را واخم او لوړه په درخته پورې وتړم او ځان په هغه خپکم، یعنی دې حال ته را رسیدلی یم چې خودکشي وکم. ما ویل ولی؟ ویل د هغه خبرو په خاطر چې دا خلق یې زما په باره کې کوي او وایي زه دجال یم. او د رسول علیه الصلاة والسلام دغه حدیث که د بل چا څخه پټ وي او نه وي ور معلوم، خو ستاسي انصارو څخه نه دی پټ او په خبر یاست. آیا رسول علیه الصلاة والسلام نه دی ویلي چې دجال کافر دی او زه یا ابا سعید مسلمان یم؟ او بل رسول علیه الصلاة والسلام نه دی ویلي چې دجال مکه او مدینه ته نه داخلیږي او زه اوس د مکه راووتم او مدینه ته ځم؟ او بل رسول علیه الصلاة والسلام نه دی ویلي چې د دجال اولاد نه کیږي او زما اولادونه په مدینه کې دي؟ نو څنګه خلق وایي چې زه دجال یم؟ ابو سعید الخدري رضی الله تعالی عنه وایي زه هم متوجه سوم چې رښتیا هم دا ټوله علامې صحیح دي او څنګه خلق وایي چې دی دجال دی. او ابن صیاد نوره هم خپله خبره پسې پوره کړه، ویل مګر هو زه دجال پیژنم او په خبر یم چې چیرې دی، مور او پلار یې پیژنم. ابا سعید الخدري وویل هلاکت دې وي تا لره، راڅخه لرې سه. او بیا یې ورته وویل آیا ته خوشحاله کیږې چې ته هغسې، یعنی ته په دې خوشحاله یې چې ته دجال یې؟ ابن صیاد ویل که دا پیشنهاد راته وسي بد مې نه ځینې راځي، یعنی که زه هغسم پروا مې نه پکیږي، العیاذ بالله. او دغه رنګه په صحیح مسلم کې د تمیم نداری په خبر او قصه کې راغلی دی. دا حدیث یوه فاضله صحابیه فاطمة بنت قيس رضي الله تعالى عنها رواية وي چه خلاصة دا حدث داسه دا. وي يو ورزمي پا مدينة منورة كي دانا روا ورده چه الصلاة جامعة، الصلاة جامعة. او هل تعادت داسه و چه و خطرناك یا يولوی کار با پیرسو دغا نارك يدل او خلق سر راتول يدل. دا چه با وقت المنزل نو دانا رك يدل، نو وای نارمی واورده او خلق د مسجد پر طرف ور روان سو او هل تسره یو ځای کېدل. او بیا رسول علیه الصلاة والسلام و خلق تلمنز ورکی
فاطمه بنت قيس رضي الله تعالى عنها واي زد شذو په اولني سب کیوم هغه چې د خلقو په سب پسیو کوم وخت رسول عليه الصلاه والسلام د منځ څخه فارغ سو د خطبه ویلو د پاره منبر ته وختي او د عليه الصلاه والسلام خندل او وی فرمایل چې والله ما نه د خوشالي نه د بیری د پاره را جمع کړی است یعنی نه د جنگ خبره ده چې و مو بیروم او نز ما سره غنائم دي چې در وی وشم مگر تمیم الداری راته راغی او مسلمان سو چې د مخه نصرانی وو او یو خبر راته وای چې دا خبر موافق او برابر د هغه خبر سره دی چې ما د دجال په باره کې د مخه و تاسې ته ویلی وو او اوس هغه د تمیم خبر درته وایم. تمیم هم ناست دی، نو د تمیم منداری خبر او قصه چی شوه؟ هغه وایي زه او یوه ډله زما د ملګرو هم را سره وه په یو کښتۍ کې سپاره سوو، دریاب ته ورداخل سوو، خو هلته توفاني باد شروع سو. دا توفان یوه میاشت دوام وکړي، یوې خوا بلې خوا ته مو بیایي او موږ په ځانو نه یو خبر چې دا کښتۍ موږ چیرې بوتلو. څو د اوبو په مابین کې په یوه جزیره کې د کښتۍ څخه تاس وو او په دغه تیر وخت کې موږ مرګ ولیدئ، یعنی تکلیفونه را باندې تیر سوه. خو کم وخت چې په جزیره کې تاس وو دلته مو یو حیوان ولیدئ چې په عربي دابه ورته وایي، او دې حیوان ډیر زیات اوږده وریښتان درلوده چې د وریښتانو د ډیروالي او اوږدوالي په خاطر یې مخ او شا نه معلومېدل، یعنی د سر او لکۍ طرف مو نه پیژندئ، نو یو حیوان دی او په وریښتانو داسې پټ دی چې سر او پښې نه پیژندل کیږي. وای موږ اریان سوو چې دا څه شی دی، یو د بله پوښتنه سره کوو چې دا څه شی دی، او حیوان ته مو وویل څه بلایه. هغه حیوان خبرې وکړې، ویل زه جساسه یم. او دغه بیان په قرآن مجید کې هم راغلی دی چې فرمایي اخرجنا لهم دابة من الارض تكلمهم، نو دغه دابه یا حیوان ویل زه جساسه یم. موږ ویل جساسه څه شی ده، خو دغه سوال جواب یې نه کړه. ویل یا قوم په دغه دیر کې دیر د عبادت ځای دی چې په فارسی کې دیر ورته وایي، نو ویل په دغه دیر کې یو څوک سته چې هغه ستاسې د لیدو او احوال اوریدلو شوق لري، یعنی یو نفر دی غواړي چې ستاسې څخه اخبار واوري. نو وای موږ چابک سوو وبیریدو چې دا شیطان نه وي، نو د دیر و طرف ته ژر ورغلو او ورداخل سوو. که ګورو هلته یو ډیر غټ سړی برداره سړی چې موږ تر ده غټ په ژوند نه دی لیدلی او په زنځیرانو ډیر ټینګ تړل سوی دی چې په ژوند مو دغسې ټینګ تړل نه دی لیدلی. د پښو څخه تر زنګنو ټول زنځیران دي، لوړ بدن یې هم ډیر ټینګ په زنځیرانو تړل سوی دی، هیڅ حرکت نسی کولای. موږ ورته وویل ته څوک یې او څه شی یې؟ ده ویل تاسې زما معلومات کولای سی، مگر زه ستاسې معلومات نسم کولای، یعنی زه تړلی یم، نسم کولای چې درڅخه ولاړ سم. زما په حال به مو خبر کم، مگر تاسې اول خپل حال راته ووایست، ولې که زه خپل حال درته ووایم تاسې به راڅخه ولاړ سی بې له دې چې خپل حال راته ووایست. او زه څرنګه چې تړلی یم څه نسم کولای، نو اول تاسې خپل حال راته ووایست. موږ ورته ویل ته د څه شي پوښتنه کوې؟ ویل د نخل بیسان حال راته ووایست. بیسان په فلسطین کې مشهوره ښار دی. موږ ویل د بیسان کم خبر غواړې؟ ویل په درختو کې میوې سته؟ موږ ویل هو میوې کوي او میوې یې ډیرې دي. ویل قریبه ده چې درختې به میوې نه کوي، دا یې د آینده راتلونکي وخت خبر ورته ووایه. بیا یې ویل د طبریه د بحیرې پوښتنه درڅخه کوم، چې دا هم په اردن کې مشهوره بحیره ده. موږ ویل د کم خبر پوښتنه یې کوې، کم معلومات یې غواړې؟ ویل تر اوسه په هغه کې اوبه سته؟ موږ ویل هو ډیرې اوبه پکښې دي. ویل قریبه ده چې اوبه بیا ولاړې سي وچه به سي، دغه بحیره به بې له اوبو پاته سي. او ویل د زغر د چینې معلومات راکوي، زغر هم په فلسطین کې یو ښار دی. موږ ویل د څه شي معلومات یې غواړې؟ ویل آیا په چینه کې اوبه سته او خلق د دغه چینې په اوبو کښت کوي؟ موږ ویل هو ډیرې اوبه لري،
او ده هغه ځای خلق په دغه اوبو کشتونه کوي ویل قریبه ده چې د هغې اوبه به وچې سي او ویل د نبی الامیین خبر راکوي څه وکړه دوی ورته وویل د مکې څخه ووتئ او په یثرب کې اوسیږي ویل عربو جنګ ورسره وکوي دوی ویل هو ویل نو نتیجه څنګه سوه دوی وایي موږ ورته وویل هغه عرب چې د ده پر شاوخوا وه پر هغو کامیابه سو او د ده متابعت یې وکړي ویل ده ویل دا پیښه سوه موږ ویل هو ویل دغه کار یعنی دا متابعت د دوی دپاره خیر او بهتره وه وایي موږ ورته وویل ته څوک یې ویل زه مسیح یم او قریبه ده چې ماته د وتلو اجازه راکړه سي زه به ووزم او په مځکه کې به تګ وکم هیڅ داسې مځکه به نسي پاته مګر زه به هلته په څلویښتو شپو کې ورسم بې له مکې او طیبه څخه د هغو دواړو ننوتل پر ما منع او حرام دي هر وار چې زه اراده وکم چې یوه ته د دا دوو ښارو ورداخل سم یوه ملایکه به راته ودرېږي چې په لاس کې به توره وي او د دغه ښار څخه به مې منع کوي او رسول علیه الصلاة والسلام په دغه وخت کې په لاس منبر وښوراوه او ویل یې آیا ما دغه خبر نه و درته ویلی او خلق ویل هو راته ویلی دي و او رسول علیه الصلاة والسلام په خپل لاس مبارک منبر واهه او ویل یې دغه طیبه ده چې مقصد یې مدینه منوره وه او دجال هم په خپلو خبرو کې مدینه نه کړه یاده ویل د مکې او طیبې څخه منع یم نو رسول علیه الصلاة والسلام ویل دغه طیبه ده هذه طیبه دا د دجال او ابن صیاد خبر و د ابن صیاد په آخري ورځو کې ټول اولادونه مړه سوه بې له نسله پاته سو او د خلقو نور هم شک او ګمان بالا کېدی او بیا د امویونو په وختو کې د حره جنګ پیښ سو چې د حجاج ابن یوسف الثقفي او اهل مدینه و په مابین کې وو او ابن صیاد هم د اهل مدینې سره د دغه جنګ دپاره راووتئ او هغه خلق وایي چې ابن صیاد په دغه جنګ کې راڅخه ورک سو نه په ژوندو کې وو او نه مو په مړو کې پیدا کوي لا درک سو او په دغه دلایلو تر اوسه پورې ډېر علما دا ګمان کوي چې ابن صیاد دجال دی څنګه یو وار هلته وو او بیا په جزیره کې وو او بیا راوځي موږ د هغه قدرتونه او تصرفونه او هغه ډېر عجب حالونه وینو چې الله جل جلاله ده ته ورکړي دي او دا شیان نسبت د ده و قدرتو ته عادي او آسانه شیان دي او آخري قصه د دجال دا ده لکه څرنګه چې د مخه مو درته وویل چې دی کوشش کوي چې مدینې منورې ته داخل سي او پښه به په سبخه کې کښیږدي مدینه منوره ریږدي کفار او منافقین به د مدینې منورې څخه ورته راووځي اوس نو ټوله خلق ولاړ دي دا حالات ګوري اهل مدینه د داخل څخه د مدینې منورې ورته ګوري او هغه کفار چې د دجال سره دي هغه هم ورته ګوري دلته یو ځوان د مدینې منورې څخه دلاوري کوي او ورته راووځي رسول علیه الصلاة والسلام د هغه په باره کې فرمایي چې هغه بهترین د خلقو دی یا په بل روایت کې د بهترینو خلقو څخه دی نو یو ځوان د هغې ورځې د هغه ښو خلقو څخه ورته راوځي او دجال ورته وایي شاهدي ادا کوې چې زه ستا رب یم هغه صالح ځوان ورته وایي او خلق یې اوري شاهدي ادا کوم چې ته دجال یې هغه دجال چې د هغه په باره کې موږ ته رسول علیه الصلاة والسلام خبر راکړی دی او په دغه قصه کې دا دلیل دی چې دغه علم چې دا اوس موږ د هغه بیان کوو تر هغه وخته باقی پاته کیږي او خلق به په خبر وي او دغه ځوان ته هم دا معلومات ورسیږي دلته نو دجال غواړي چې نور هم خلق گمراه کړي نو به هغه خلقو ته وګوري کم چې د ده سره موجود دي او ورته وبه وایي که مې دغه ځوان ستاسې په حضور کې مړ کړي او بیرته مې راژوندی کړي نو تاسې په دې کې شک کوئ چې زه ستاسې رب یم خلق به وایي یا چې ته مړی را ژوندی کې هیڅوک په دې کې شک نه کوي چې ته زموږ رب یې نو به امر وکړي چې دغه ځوان پر مځکه غزار کوي او وهی یاست او ورته وایي به ووایه چې زه ستا رب یم او ځوان به انکار کوي پر خپله خبره به ټینګ وي نو به دجال امر وکړي چې اره یې کړي د سره څخه تر پښو پورې به یې اره کړي دوې حصې به سي
او دجال به دغه دوو حصو په مابین کې تګ او راتګ کوي. مسلمانان او کفار به ورته ګوري او دجال به په مابین کې تیریږي او بیا به ورته وایي ولاړ سه. د خلقو په حضور دا دوې حصې به سره یو ځای سي، سره وبه مشلي او بیا به ژوندی سي. دا کومه فتنه او څونه امتحان د عقیدې دی. او بیا به نو دجال پر دا ځوان نارې کې ووایه زه ستا رب یم. ځوان به وایي په والله بل شی مې نسو بالا بې له انکاره څخه. او نارې به کې ای خلقو دا دجال دی، هغه دجال چې موږ ته رسول صلی الله علیه و آله وسلم بیان کړی دی او پس له ما څخه پر هیچ چا نسی غالب کېدای، یعنی پس له ما څخه بل څوک نسی وژلی. خو دجال ته به قهر ورسي، پر ځوان به ور حمله کړي، په توره به پر غاړه ووهي. رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الله جل جلاله به د ځوان غاړه نحاس وګرځوي. نحاس په عربي و مسو ته وایي. مس یو نوع سره اوسپنه ده، نو د ځوان غاړه به لکه مس داسې سي او توره به تاثیر نه پر کوي. سبحان الله القادر. هر څونه چې دجال کوشش وکړي چې مړ یې کړي، الله جل جلاله بې وساتي، نو دجال به نه پر ده غالبه سي او نه به تر ده وروسته بل څوک مړ کړي. نو ځوان به پرېږدي او دجال به مخ پر شام رهي سي. په دغه وخت کې به ډېر لوی او عجب کار پېښ سي، چې هغه نزول د مسیح عیسی ابن مریم علیه الصلاة والسلام دی. الله عز وجل فرمایي چې عیسی ژوندی دی، نه وژل سوی دی او نه مړ سوی دی، بلکې الله عز وجل په آخري ورځو کې د ده د بقا په مځکه کې لوړ آسمانو ته پورته کوي. الله عز وجل په سورة النساء کې فرمایي وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. دا عيسى عليه السلام قصة أجدادة خدلت دغونة كفايات كوي چې یهودیانو به ویل چې موږ عیسی علیه السلام مړ او پدار کړي. الله عز وجل د هغو په جواب کې فرمایي چې نه وژلی دی او نه پدار کړی دی، مګر دغه وژلی سوی او پدار سوی سړی و دوی ته په عیسی علیه السلام مشابه سو. او بې شکه هغه کسان چې دوی اختلاف کړی دی د عیسی په باره کې، دوی په شک کې دي. دوی لره علم نسته، فقط متابعت د ګمان او خیال کوي. او دوی په یقین سره عیسی نه دی وژلی، بلکې الله جل جلاله خپل طرف ته پورته کوي. او الله جل جلاله قوي او غالب دی، حکیم او د حکمت خاوند دی. او الله عز وجل فرمایي وانه لعلم للساعه، یعنی عیسی علیه السلام علامه ده على موسخه د قیامت. نو دغه د عیسی علیه السلام نزول به څه وخت وي؟ دا هغه وخت دی چې د دجال فتنه روانه او په ترقی کې ده. ځکه او خلق یې ټوله په فتنه اخته کړي دي. په حدیث شریف کې دا قول د رسول علیه الصلاة والسلام راغلی دی چې فرمایي عیسی ابن مریم د دمشق د مسجد د شرقي طرف د سپینې منارې سره راتاکیږي. او رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي زما او د عیسی ابن مریم په مابین کې نبی نسته، او دی راتاکیدونکی دی، که مو ولیدی وی پیژنی. رسول علیه الصلاة والسلام یې علامه راته وایي چې وی پیژنو. وایي چارشانه سړی دی، یعنی جګ نه دی، د ګردیوالي و خواته نږدې دی، مخ یې سپین دی مګر سروالی پکښې دی، راتاکیږي، دوه کالي یې اغوستي دي. دقیقه علامه راته وایي چې څوک پکښې شکمن نسی. او بله داسې علامه راته وایي چې ډېره واضحه علامه ده او په بل هیچا کې نسته چې په پوري ډول یې وپیژنو. هغه دا چې رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي چې سر یې داسې معلومیږي، یعنی وریښتان یې، لکه د اوبو څاڅکي چې ځینې راتویږي. که څه هم سر یې نه وي لوند سوی، یعنی سر چې راکښته کې، ستا به دا خیال سي چې په وریښتانو کې اوبه دي او ځینې راڅڅیږي. په بل حدیث کې راغلی دي کأنه الجمان، جمان و هغه سپینو زرو ته وایي چې د لولو په شکل وي، یعنی لکه د سره څخه چې یې جمان راتویږي او لوند به هم نه وي. نو په دې علامه کې هیڅوک نه شکمن کیږي.
فوراً يبيجني نو دي عليه السلام راتا كيجي أو سوخت راتا كيجي هغا وقت چه مسلمانان پا دمشق كي زانونا دا جنگ دا پارا آما دا كوي دجال دمشق تا ورغي مسلمانان زيني ووتل أو بيا دجال دا دمشق ووتي مسلمانان برتا دمشق تراغل اوس دلتا جمع كيجي أو زانونا دا جنگ دا پارا آما دا كوي چه دا هغا يهودو سر جنگ وكي كم چه دا دجال كو مكان و په حدیث شریف کې راغلی دی چې دغه د دجال انصار راځي او دمشق محاصره کوي او یا زره يهود ورسره دي غواړي چې دمشق فتح کړي رسول عليه الصلاة والسلام په هغه حدیث کې چې امام مسلم یې روایتوي فرمایي چې مسلمانان په دغه حالت کې دي چې ځانونه د جنگ دپاره جوړوي لینونه صفونه قطارونه برابروي چې هلته د لمانځه وخت سو د کوم لمانځه په بل روایت کې راغلی دی د سهار د لمانځه وخت سو يعني د شپې ځانونه د دجال او د هغه د کومکانو د جنگ د پاره برابرول او د دغه مسلمانانو امریت مشرتوب یو نفر کوي چې د هغه بهترینو او شو خلقو څخه دی او داسې ډیری اشاره او علامه سته چې دا امیر به مهدی وي هغه به د دوی حاکم امیر او امام وي څرنګه چې د لمانځه وخت سو اوس نو دوی ځانونه د لمانځه د پاره برابروي که ګوري چې عیسی علیه السلام د اسمانه را تاکیږي او ورغوي لاسونه د دوو ملایکو پر وزرو ایښي وي د دوی په حضور کې ځمکې ته را تاکیږي او خلق نارې کې لا اله الا الله صدق الله وصدق رسوله او په بل حدیث کې فرمایي زما د امت یوه ډله به لا د حق په خاطر جنګیږي ښکاره او کامیابه به وي د قیامت تر ورځې خیر عیسی علیه الصلاة والسلام به را تاسي امیر د دا ډلې به ورته ووایي راسه تل لمونځ راکه عیسی علیه السلام به ووایي یا ځکه بعضې د تاسې پر بعضو امیران دي او دا عزت دی چې الله جل جلاله دې امت ته ورکړی دی او عیسی ابن مریم به د سهار لمونځ د مسلمانانو سره وکړي او لمونځ به هم دغه زموږ د مسلمانانو وي او عیسی علیه الصلاة والسلام به مقتدی وي نه امام دا هغه عزت دی چې الله جل جلاله و دې امت ته ورکړی دی رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي چې عیسی علیه السلام ډیر ښه بوی لري او د هر کافر چې دا بوی تر دماغ سي هغه مري او بوی یې هم تر هغه ځایه رسیږي څونه چې دی دید کوي نو کفار او مسیح دجال د ده څخه ځغلي او ځینې تښتي او عیسی علیه السلام غواړي چې په دجال پسې ورورسیږي هغه تښتي دی علیه السلام په پسې دی څو د لوط په ښار کې عیسی علیه السلام پسې ورورسیږي او څوک وایي په بیت المقدس کې د یو دروازې سره چې لوط ورته ویل کیږي دلته پسې ورورسیږي اول خو دجال ته د عیسی علیه السلام بوی ورورسېدی او عیسی علیه السلام نور هم وردز دی کیږي خلق ورته ګوري او وینیه رسول علیه السلام فرمایي کم وخت چې دجال عدو الله عیسی علیه السلام وویني ویلي کیږي دجال داسې ویلیږي لکه مالګه چې ویلیږي رسول علیه السلام فرمایي کې پرېښاوه دغسې به پسې ویلیږي تر څو چې هلاک سي مګر عیسی علیه السلام یې نه پرېږدي ورته وایي ورته راسي د مخه تر دې چې دجال پوره ویلې سوی وي عیسی علیه السلام ورته راورسیږي او نیزه حربه د دجال په بدن کې ووهي چې راوی باسي هغه په وینو لړلی وي او عیسی علیه السلام ووایي الله جل جلاله نه مړ کیږي او دا مړ سو او بیا عیسی علیه السلام د هغه مسلمانانو پر مخانو لاس ورتیروي کم چې د دجال فتنه ورسېدلی وي په صحیح حدیث کې رسول علیه السلام فرمایي چې د دوی پر مخانو لاسونه ورتیروي او د دوی درجه هغه چې دوی لره په جنت کې دي هغه ورته بیانوي هغه کسان چې د دجال په فتنه کې پر خپل ایمان ثابت او قائم پاتې سوه هغو لره جنت دی او د هغه زیری نبی الله رسول الله عیسی ابن مریم علیه السلام ورکوي او عیسی علیه السلام به د مځکې حاکم او امیر سي په هغه حدیث کې چې امام بخاري او امام مسلم یې روایتوي رسول علیه السلام فرمایي قسم په هغه ذات چې زما اختیار د هغه په لاس کې دی قریبه ده چې په تاسې کې به عیسی ابن مریم را تاسې عادل حاکم به وي صلیب به مات کي او خنزیر به مړ کي چې دا د نصرانیت د انتها علامه ده نصرانیت به ختم سي
او بیا په خلقو کې خیر او برکت نشر او زیات سي. خلق به پر دغه ښه حالت وي چې یو خطرناک کار به پیښ سي. هغه دا چې عیسی علیه الصلاه والسلام ته به اوامر راسي چې الله جل جلاله یو قوم راویستي چې هیڅوک د هغه طاقت او قوت نه لري. ورونو د دجال په وخت کې عیسی علیه السلام ښکاره سو، مګر د عیسی علیه الصلاه والسلام په وخت کې درېمه فتنه شروع سوه. داسې فتنې دي چې یوه په بله پسې دي. نو به عیسی علیه الصلاه والسلام ته دا امر وسي چې عباد الله د خدای بندگان و غره ته بوزه. عیسی علیه الصلاه والسلام به مسلمانان امر کی چې د غره و طرف ته درځي. مسلمانان به هلته د غره خواته سره جمع کیږي او دلته به لکه د دریاب لوی لوی څپې په موجو موجو کفار را روان وي. او یوه بله لو عظیمه قصه شروع کیږي چې هغه د یاجوج او ماجوج قصه ده. اوس نو موږ په تیرو پیتو کې د روح، مرګ، عذاب القبر حالات بیان کړه، او بیا مو ولیدل چې عیسی علیه السلام پس له هغه څخه چې الله عز وجل لوړ آسمانو ته پورته کړی و څنګه را تاسو، او الله جل جلاله وعده کړی ده چې په آخره زمانه کې به بیرته مځکې ته راځي او دجال وژني. او بیا دا امر د الله عز وجل ورته کیږي چې ته او مسلمانان کوه تور ته ولاړ سي، ځکه چې الله جل جلاله داسې یو قوم راویستي چې هیڅوک د هغه طاقت نه لري او مقابله نسی ورسره کولای، چې دا قوم یعجوج او ماجوج دي. نو عیسی علیه الصلاه والسلام او د ملګري مسلمانان د غره و خواته روانیږي. په مسند کې د امام احمد رحمه الله او په سنن نسائی کې د رسول علیه الصلاه والسلام څخه روایت کیږي چې فرمایي دوی ډلې زما د امت دي چې الله جل جلاله د اور څخه ساتلی دي. دا و دا دوو ډلو ته د جنت زیری دي. یوه یې هغه ډله ده چې پر هند حمله کوي او هند فتحه کوي. دا حمله او نیول د هند پیښ سوه په هغه اولنیو فتوحاتو کې کوم چې محمد ابن القاسم رحمه الله نوی ځوان چې عمر یې 13 کاله و د اسلامي لشکر قائد او قومندان و او هند یې فتحه کړي. دا هغه اوله ډله ده. الله عز وجل دې بدله د خیر ورکړي. او دوهمه ډله رسول علیه الصلاه والسلام فرمایي هغه ډله ده چې د عیسی ابن مریم سره ملګری دي. نو دغه ډله چې د عیسی علیه السلام سره ملګری دي، رسول صلی الله علیه و آله وسلم دا خبر ورکړی دي چې دوی د اور څخه ساتلی دي، چې دا په خپل زیری د جنت دي. او بیا نو یعجوج او ماجوج راوزي. الله عز وجل په سوره الكهف کې هغه چې د صالح او مؤمن پاچا ذل قرنین قصه راته بیانوي، هغه پاچا چې ټول مځکه فتح کوي او د ټول مځکه حاکم ګرځي. نو الله عز وجل د هغه قصه راته بیانوي او فرمایي ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم رجما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا پدغ آیاتو کې د هغه سوال جواب دی کوم چې مشرکانو د یهودو په لارښوونه د رسول صلی الله علیه و آله وسلم څخه د ذوالقرنین په باره کې وکړي په دې آیاتو کې و هغه سفر ته اشاره ده کوم چې ذوالقرنین د مغرب و طرف ته وکړي او بیا هغه سفر ته اشاره ده کوم چې د مشرق و طرف ته سفر وکړي او بیا یې دریم سفر دی چې مفسرین و دغه سفر ته د شمال سفر وایي كم وقت چه دغه ځای خلقو د ذوالقرنین شان او شوکت عظمت او قدرت ولیدی څرنګه چې دې قوم یو مشکل درلودی نو یې د هغه خپل مشکل شکایت و ذوالقرنین ته وکړي چې هغه مشکل او تکلیف یې د یأجوج او ماجوج څخه وو ویل یا ذوالقرنین د دغه غرو شاته د یأجوج او ماجوج قوم دی چې مفسدین غله قاتلان دي او همیشه دلته راځي موږ وژنې او مالونه مو وړي یاجوج او ماجوج در اتک بل لار ندر لوده بیل دغه دریتخه چې د دادو غرو په مابین کې و نو قوم ویل موږ به محصول یا مصرف درکوو د دغه د پاره چې تز موږ او د دوی په مابین کې یو بند جوړ کې یعنی دغه دره بنده کې ذوالقرنین ویل مال زما سره ډیر دی صرف په کار کولو کې زما سره کومک وکړي نو د درې د بندولو په کار شروع وکړه اول ویل د اوسپنې تختې راوړي هغه په داسې ډول ودرولې لکه د سیمیټو د پاره چې د لرګو د تختو څخه غالب جوړوي دلته د اوسپنې د تختو غالب د غرو تر سره پورې جوړ کړي او ویل د دغه غالب مابین ته اوسپنې ور اچوي څو د غرو تر دوو څوکو پورې یې دا غالب په اوسپنه ډک کړي او بیا یې لرګي او سکاره پر واچول او په یوه وار یې دا اور بل کړي ډیر زورور اور څو اوسپنه ټوله داسې سره سوه لکه اور تقریبا لکه ویلي چې سي او اوسپنه یو د بل سره وموښته یوه ټوټه سوه چې یخه سوه نو د اوسپنې دیوال سو ویل اوس نو نحاس ژړ راوړي ویلي سوي ژړ یې پر دا دیواله پسې توی کړه هغه غارونه او چاکونه یې هم په دغه ژړو پسې وربند کړه او ښه مضبوط شوی د اوسپنې دیوال سو د یاجوج او ماجوج د راتګ لار بنده سوه خدا دیوال د ابد د پاره نه پاته کیږي قامت ته نږدې نړول کیږي یاجوج او ماجوج ځینې راوځي دا په مختصر ډول د دغه آیاتو ترجمه وه او د ذوالقرنین قصه وه خو اوس یې تقریبا مفصله ترجمه او قصه درته کوو دا چې الله عز وجل فرمایي حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا علماء وايي دغه قوم په عجبه او نادره ژبه خبرې کولې چې څوک نه په پوهېده نو ذوالقرنین و ترجمان ته اړ سو چې دا د دوی خبرې ورته ترجمه کړي خو داسې څوک یې نه کوي پیدا مګر وروسته یو نفر پیدا سو چې د قوم په ژبه پوهېدی خو د ترجمان په ژبه بیا څوک نه پوهېدل بیا یې بل ترجمان پیدا کړي چې د اول ترجمان ژبه یې زده وه مګر د دوهم ترجمان په ژبه هم ذوالقرنین او نور نه پوهېدل د هغه دپاره یې بل ترجمان پیدا کړي ترجمان پر ترجمان څو دغه د ترجمانانو سلسله و دیرشو نفرو ته ورسېده او آخر ذوالقرنین په پوه سو چې دوی څه وایي نو دا د الله عز وجل د قول ترجمه ده چې فرمایي لا یکادون یفقهون قولا یعنی یوه عجبه ژبه یې وه چې څوک نه په پوهېدل نو هغه قوم د دغه ترجمانانو په واسطه وویل قالو یا ذوالقرنین ان یأجوج و ماجوج مفسدون فی الارض فهل نجعل لك خرجا على ان تجعل بيننا وبينهم سدا ویل یا ذوالقرنین هل ته یو قوم دی یأجوج او ماجوج مفسدین مجرمین کافرین هر وخت چې د خپلې منطقې څخه دې خواته راسي په مځکه کې فساد جوړ کړي قتلونه کوي د خلقو مالونه اخلي خلق ډیر په عذاب کې او دغه یأجوج او ماجوج بله لار نه لري چې دې خواته راووځي بې له دغه د دوو غرو د مابین څخه چې دره ده
نو داغه قوم دا فکر وکی دا داغه دو غرو ما بین چی بنسی بیانو یاجوج او ماجوج بللار نلری چی راوزی نو خود ویل فهل نجعل لك خرجا على ان تجعل بيننا على ان تجعل بيننا وبينهم سدا يعني ايا تحكم كوي چ مج وتات يو مسرب او محصول مقررك ددي د پاره چ تزمج او ددي پما بين كي يو ديوال او بن جوركي مگر ذل قرنين ورتول قال ما مكنني فيه ربي خير فاعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما يعني هغه چې ما ته زما رب هغه کې قدرت را کړی دی هغه ډیر بهتر دی دا ستاسو تر محصول فقط تاسو زما کومک په کار کې وکی چې زه ستاسو او د دوی په مابین کې یو محکمه دیوال جوړ کم یعنی زه دلته د دنیا لپاره نه یم راغلی بلکې زما اصلي مقصد د توحید نشرول دی زه ستاسو څخه مزدوري نه غواړم نو ویل آتوني زبر الحديد هر څونه اوسپنه چې راټوله ولای سي هغه راټوله کوي او د هغه غالب په مابین کې اچول کم چې د دا دوو غرو په مابین کې درولی و تر څو چې دا اوسپنه یې دونه کوټه کړه چې د دا دوو غرو مابین په ډک سو او ویل اوس نو اور پر بل کوي اور یې پر هغه غالب بل کوي کم چې په مابین کې دا اوسپنې پرتې وې قال انفخو حتی اذا جعله نارا په یوه وار دونه اور بل سو قوي زورور اور چې دا اوسپنه ټوله سره سوه لکه اور سره ویلې سوه سره ومشته قال آتوني افرغ عليه قطره او بیا یې وویل اوس نو ویلې سوي ژړ نحاس راوړي هغه یې راوړه دغه د اوسپنې پر دیوالۍ پسې توی کړه نو د اوسپنې محکمه مضبوط بند او دیوال جوړ سو بیا نو یاجوج او ماجوج نه سوای کولای چې تر راواوړي او نه دا دیوال سوری کولای سوای فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا يعني الله تعالى نو في الحال يعجوج أو ماجوج دا قدرت ندي ورکړي چې یا یې سوری کړي یا یې ونړوي مگر یعجوج أو ماجوج همیشه دا کوشش کوي او کاوه چې سوری پکښې جوړ کړي دا د اوسپنې دیوال یې ټکاوه په صحیح احادیثو کې راغلي دي چې دوی په اخته دي یو څه لیکي کښې وشي پکښې جوړې کړي مګر سبا چې راسي هغه دیوال د الله جل جلاله په قدرت بیرته جوړ لکه اول داسې وي او بیا نو ذوالقرنین وویل قال هذا رحمة من ربي دغه بند او دیوال چې خلق د هغه فاجرانو کافرانو مفسدونو څخه ساتي رحمت د الله عز وجل دی مګر دا رحمت د همیشه د پاره نه وي داسې یوه ورځ به راسي چې دا بند به ونړېږي یاجوج او ماجوج به راووځي او دا به هم په آخره زمانه کې وي الله عز وجل د ذوالقرنین پر ژبه راته وایي فاذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا یعنی کوم وخت چې زما د رب وعده راغله په راوتلو د دغه مخلوقاتو نو به دا بند ونړېږي او زما د رب وعده حق رشته ثابته ده او پیښه به سي نو کوم وخت چې دا پیښ سي الله عز وجل فرمائي وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض نو دغه لوی لوی موجونه به د یاجوج او ماجوج راسي خلق به وژني ځکه به نیسي ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا نو دغه چې پیښ سي بیا نو قیامت واقع کیږي یعنی قیامت را نږدې سو بیا به نو د سور په شپېلۍ کې پوکړه سي او بیا به موږ ټول مخلوقات د پاره د جزا جمع کو د یاجوج او ماجوج تر ډیروالي پورې په صحیح البخاري او صحیح مسلم کې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم څخه روایت کیږي چې فرمایي الله عز وجل به په ورځ د قیامت ووایي یا آدم آدم علیه الصلاه والسلام به ووایي لبیک و سعدیک د الله د طرفه به ورته وویل سي راوباسه د اور ډله په بل روایت کې راغلي دي چې راوباسه ستا د اولادې څخه د اور ډله آدم علیه الصلاه والسلام به ووایي د اور ډله څه شي او څوک دي الله سبحانه وتعالی به ووایي د هر زرو څخه نسه او نه نوي نفره یعنی نسه او نه نوي نفره اور ته ځي او یو یې و جنت ته ځي رسول علیه الصلاه والسلام فرمایي په دغه وخت کې کوچنۍ سپینږرۍ کیږي او هر حامله او هر حامله خپل حمل اجدي او تبه خلق به هوښه ویني سکارا
مگر په حقیقت کې دوی به هوش نه دي بلکې دا ټوله بیره د عذاب څخه د الله جل جلاله ده ولكن عذاب الله شدید مگر عذاب د الله عز وجل شدید او سخت دی نو صحابه کرام دغه خبر په اوریدو وبیرید چې څوک د اور خلاصیږي فقط یو د زرو څخه د هیچا د خلاصېدو امید بنوي مگر رسول عليه الصلاة والسلام نبي رحمة اطمینان ورکی او وی فرمایل پتاسی که دو قوم او امت دی چه حد په هر شی که چی وی دوی تر دیر دی یا جوج او ماجوج نو دیر حصه ده زرو ده هغو سخه ده دوی هغه اکثر او زیات حصه ده بشر ده او الله عز وجل فرمایی حتی اذا فتحت یا جوج و ماجوج وهم من كل حدب ينسلون كم وقت ياجوج او ماجوج راي لكرسي ده هر زاي تخرا روان وي ده هر الوري تخرا تاكيجي تاتي هز درك ندر معلوميجي چه ده كم خوا راغل تر اندازه زياد دير وي او الله سبحانه وتعالى فرماي واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا د یاجوج او ماجوج راتګ د قیامت د نږدېوالي ډېره لو او مهمه علامه ده او په دغه د اوسپنې په دیوال کې د یاجوج او ماجوج کیندل یا غارېدل د رسول علیه الصلاة والسلام د زمانې څخه شروع سوي دي په صحیح البخاري کې زینب بنت جحش ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها څخه روایت کیږي چې رسول علیه الصلاة والسلام یوه ورځ د دې کور ته د بیر یا تشویش په حالت کې ورغی او په بل روایت کې راغلی دی چې دی علیه الصلاة والسلام بدو او د خوبه پریشان راویښ سو او ویل یې لا اله الا الله ویل دی وی عربو لره د هغه شر څخه چې ورته رانږدې سو دیوال د یاجوج او ماجوج په مثل د دغه خلاص سو خپلې دوې مبارکې ګوتې سره حلقه کړې بټه ګوته او دا بله په پسې یې حلقه کړې ویل د دغه په اندازه یاجوج او ماجوج هغه دیوال سوری کړی دی زینب رضی الله تعالی عنها وایي ما ورته وویل یا رسول الله ایا هلاکیږو او په موږ کې صالح خلق سته یعنی دا څنګه کیدای سي چې صالحین دې موجود وي او آفت دې راسي رسول عليه الصلاة والسلام وفرمایل هو که فساد ډیر سو خلق هلاکیږي که څه هم په دوی کې صالحین وي خو بیا په ورځ د قیامت هر څوک پر خپل نیت راپورته کیږي مقصد دا چې په دغه دیواله کې دا سوری شروع سوی دی شاید هغه بند نړېدلی وي خو یاجوج او ماجوج په راوتلو شروع نه ده کړې علماء کرامو په دې کې اختلاف کړی دی چې دا قوم څوک دی آیا دوی بشر دی پر مځکه ژوند کوي لاندې تر مځکه دی که په یو بل نامعلومه ځای کې دي چې موږ ته نه دی رامعلوم روایتونه ډیر دي او د دوی په متعلق عجب او غریب اقوال سته خو صحیح دلیل وجود نه لري د هیچا په اقوالو کې نه صحیح دلیل سته او نه یقین سته چې دوی څوک دي مگر دکتور طارق سویدان وایي څرنګه چې ما ډیره مطالعه او تتبع د هغه احادیثو کړې ده کوم چې د یاجوج او ماجوج په باره کې بیان کوي او د دوی علامې بیانوي زما په خیال داسې راځي بیا هم والله اعلم چې دوی به چنایان اهل سین به وي بې له دې څخه چې موږ ووایو تر مځکه لاندې یا سربیره به وي شاید هغسې وي ان الله على كل شيء قدير مگر د یاجوج او ماجوج په باره کې داسې علامې راغلي دي چې وایي ژړ مخي دي او پت مخي دي مخان یې لکه ټکل سوي سپرونه داسې دي لنډیان کوتاقده دي او عدد یې ډېر زیات دی دکتور طارق وایي ګای یو څوک د دغسې مبهمو شیانو تفسیر بیانوي مګر داسې معلومیږي لکه د حقیقت څخه چې لرې وي دا هم ډاکټر طارق وایي زه پر دغه خپله خبره دلیل نه لرم مګر دغه نظر مې نږدې و هغه ته دی چې په دلایلو او معلوماتو کې وینم او په واقع او حقیقت کې وینم او په حقیقت الحال الله عز وجل خبر دی او دا هم د پاره د دې وایم چې لرې او په خیالاتو کې ولاړ نسو او دا چې چینایان وي نو ولې نه راوځي شاید داسې وي لکه دجال هغه موجود دی او په خلقو کې ژوند کوي مګر کم وخت چې د الله جل جلاله اراده وسی په یوه معینه لحظه کې راوځي دغه رنګه یاجوج او ماجوج شاید موجود او آماده وي مګر راوځي نه هر وخت چې د الله عز وجل اراده وسوه پر خپل معین وخت
راوزی او فتنه شروع کیږي په هر حال دلته دا یو خبره اضافه کوم چې ما هم د خپل والد او استاد رحمه الله څخه تقریبا 10 کال د مخه دغه خبره اوریده چې ویل به زما په خیال یا اجوج او ماجوج بچنایان وي نو دا چې په مختلفو زمانو او مختلفو وطنو کې د مختلفو علماو دغه اتحاد نظر او موافقت درای چې شاید یا اجوج او ماجوج چنایان وي په سبب د موافقت او مطابقت د هغه علامو چې په احادیثو کې ذکر شوی دي پر واقع الحال د چنایانو دي څرنګه چې هغه علامې پر دوی برابرېږي نو علما دا خیال کوي چې دوی به یاجوج او ماجوج وي دا هم والله اعلم ځکه د دغه وینا دپاره قطعي دلیل هیڅوک نه لري او ټوله د ظن او ګمان خبرې دي په صحیح مسلم کې د رسول علیه الصلاه والسلام څخه روایت کیږي پس له هغه څخه چې د دجال حال یې ذکر کوي وی فرمایل چې بیا یو قوم راځي چې الله جل جلاله د دجال څخه ساتلی وي یعنی خپل ایمان یې ساتلی وي نو عیسی علیه الصلاه والسلام د هغو پر مخانو لاس ورتېروي او د هغو درجې ورته بیانوي کوم چې هغو لره په جنت کې سته عیسی علیه السلام پر دغه حال وي چې د الله عز وجل وحي ورته راسي چې ما زما بندگان راویستل چې هیڅوک د هغو د جنگ او مقابلې طاقت نه لري او ته زما بندگان وغرته کوهې تور ته وخیجوه الله جل جلاله به یاجوج او ماجوج راوباسي د هرې لوړې څخه به راتا کیږي پر مځکه مسلط کیږي تر څو چې وشام ته ورسیږي او عیسی علیه الصلاه والسلام به په دغه وخت کې په فلسطین کې وي او اکثر علما وایي چې د غره څخه مقصد د فلسطین د غرو څخه یو غر دی چې و قدس شریف ته نږدې دی یاجوج او ماجوج به لکه موجونه داسې را روان وي رسول